بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو د بوک کې دلته کې چې کوم کمپیوټر ساينس بوک دی د پی ډی اف فارمیټ کې ما سره په دې کې وګورئ موږ دا یونټ نمبر 1 کور کړی د آی سی ټي فندامنټلز ټیک شو. بیا په سیکنډ یونټ دی ډیجیټل سکلز. نو ډیجیټل سکلز ته زه راځم او ډیجیټل سکلز چې دی نو د دې لرنینګ آوټکمز څه دي. at the end of this unit students will be able to develop and demonstrate لکه دا زه لږ زوم ان کوم چې تاسو ښکاري ٹھیک ده. Develop and demonstrate data handling skill using various software tools, MS Excel, Google Sheet. Google Sheet به موږ آنلاین کوو او MS Excel دې سیستم کې ما سره انسټال دی. لکه تاسو کوم دی Google Sheet په موبایل هم بیا یوز کولی شئ. آنلاین سرویسز دي د Google هغه تاسو استعمالوي شئ د سپریډ شیټ لپاره ټیک ده. او دغه رنګ موږ چې کوم دی ایکسل په دې خپل کمپیوټرو کې لوکلی انسټال کړی وي هغه استعمالوي. او سپریډ شیټ څه شی دی؟ سپریډ شیټ Spreadsheet software is an application software used for analysis and storage of data in a tabular form. دا په table form کې data store کوي لکه column او row کې ٹھیک ده کنه. As the data increases the need of a spreadsheet software for data handling rises. څومره چې data زیاتیږي دومره د data د spreadsheet ضرورت هم زیاتیږي. دا هغه چې کوم دی ضرورت بیا ډیر راځي. Data handling is the activity of accumulating, categorizing and arranging and furnish when needed. ډیټا هینډلینګ څه ته وایي؟ ډیټا چې موږ هینډل کوو دا غي مطلب څه دی؟ اکمولیټینګ ډیټا راټولولو ته وایي. کیټګرایزیشن دا غي موږ مختلف کیټګریز جوړو ټیک ده کنه. لکه اوس د کلاس 8 ډیټا شو، د کلاس 9 ډیټا شو، د کلاس 10 ډیټا شو. نو مختلف کیټګریز دي تاسو په سکول کې د ډیټا ټیک ده کنه. ار ارینجینګ اینڈ فرنیشینګ and furnish when needed. او کله کله موږ بیا ډیټا پکار شي لکه موږ وایو کلاس 8 کې د کمپیوټر ساينس سټوډنټس کم دي، کلاس 8 کې د ډراینګ سټوډنټس کم دي. نو دینه بیا موږ ګروپونه جوړو مختلف ډیټا کې بیا بیل کو ټیک شو. نو دا موږ ایکسل کې چې لیکلي موږ سره بیا دا بیلیږي ډیر په اسانه څنګه به کو بخه in suitable manner which is supportive in scrutinizing and decision making. Scrutinizing دې ته وایي چې کله موږ ډیټا کې څه شي زرو باسو یعنی یو مسله وی پکې هغه پکې سرچ کوو. سکروټنایزینګ دی ته وایي لکه وګورو چې ډیټا چې کم دی کمزې کې پکې څه غلطي ده. لکه اوس تاسو ريجستر کې ګورئ کنه نو رول نمبر چې کم دی کله کله تاسو ګورئ د سټوډنټ، کله د فادر نیم ګورئ، کله پکې ډیټ اف برث ګورئ ټیک شو کنه. او هغه چې کم دی کله کله پکې کریکشنز راشي چې دا نوم غلط دی د ډیټ اف برث ټیکول دي. نو ډیټا هغه تاسو مونږ بیا په ایکسل کې چې ولیکو بیا په دې کې مونږ چک کوو. سکروټنایزینګ دی ته چې غلطیانې ته مونږ وباسو چک یې کو سکروټنی یې کو لکه انټری تا کړی دا بل کس بیا چک کی چې لکه د انټری کې اوسه مسله نشته بیا مخ کې ولګي چې دی وای چې ما انټری کړی دا بل وای ما چک کړی دا او بل وای اوس ټیک ته بس دوه کسانو په پروسس کړی دی اوس په ځکه توجه سره کار کولی شي ټیک ده کنه. دا غي چې کوم دی کریکشنز ارسه پکې شوی او دی کوي ډیسیژن میکینګ او بیا په خلک فیصله کولی شي. پوه شو کنه یو کس وکتله یو کس انټریو کړه یو کس چک کړل او ورپسې بیا بل کس په ډیسیژن اغشتي چې او د دوه کسانو نه را پاس شوی پروسس په شوی دی د ډیر کسانو نه ډیټا تیریږي بیا ورسته ورځ چې کم دی پاره کې بیا کلینینګ کیږي. نو دا خو چې کم دی نو د سپریډ شیټ لک شانتي دغه ټیبولر فارم لکه سپریډ شیټ ما سره داري په کمپیوټر کې چې کم سپریډ شیټ دی داري ایکسل ټیک شو. تاسو دا اوپن کوي څنګه دلته نه کلیک کوي ایکسل باندې به چې کم دی کلیک کوي به تاسو اوپن شي دا د مایکروسافټ ایکسل دلته نم راځي او کدلته تاسو ډایرکټ ولیکئ ای ایکس دلته کې مولیکو ای ایکس سی ټیک شو. چې دا مولیکو نه دلته به تاسو په ټاپ باندې راشي ټیک ده مخامخ په سکرین کې نو هغه باندې کلیک کې اوپن بشي. ها اوس چې کوم د ایکسل لا سکرین تاسو ته مخامخ کاری نو دې ته مونږ وایو سپریډ شیټ. دا ټوټل څه شي دی؟ سپریډ شیټ. او دا ایکسل پروګرام دی دا اپلیکیشن پروګرام دی څه شي دی دا اپلیکیشن پروګرام دی ټیک ده. اوس په دې اپلیکیشن پروګرام کې چې دین ودلته کې یو څو سيزونه دي لکه دلته کې एग्जांपल्स ورکړي دي چې مایکروسافټ ایکسل اوپن افیس کیلکولیټر دی او دې کې چې کم دینو څه شي دی ګوګل شیټ دی. نو دا ګوګل شیټ په انلاین وایو او دا مایکروسافټ ایکسل به د تاسو چې کم دی لوکلی دلته په سیستم باندې څنګه چې پرون موږ یو پریکټیکل کړی وو او تاسو ته پته ده. اوس دې کې وایي چې د پرپز اف سپریډ شیټ د دې سپریډ شیټ مقصد څه دی. A spreadsheet provides a digital form of the paper. دا ډیجیټل فارم وی لکه څنګه ما د ريجستر مثال درکو د اټینډنس ريجستر کنه دا غرانګي مونږ دا په دې ایکسل شیټ کې اټینډنس مینټین کولی شو اټینډ او ډیجیټل
form of the paper-based worksheet. The intersection of rows and columns within the spreadsheet gives cells. لکه دا intersection دی rows دا دي دې ته rows وایي دی 1 2 3 ته دې ته څه وایي rows وایي او د A B C ته دې ته څه وایي columns وایي دې ته columns وایي او د دې intersection point ته چې کوم دی نو څه وایي cells وایي دې ته څه وایي لکه E6 دا یو اډرس دی او دا چې کوم دی نو دی یو ځای ته چې کوم دی دې ته وایو cells څه وایي وته cells ټیک شو کنه لکه دا چې ما سره دی cells دا سیلونه دي دا یو سیل دی دا بل سیل دی دا بل سیل دی ټیک شو کنه ها اوس چې کوم دی څه وایي rows and columns within the spreadsheet gives cells that are filled with data to apply operations اوس چې کله زه دې کې ډیټا واچوم بیا په دې کې زه operations کوم لکه مثال په تور باندې دلته مو لیکو سیریل نمبر ټیک شو بیا مې ولیکو نیم بیا مې ولیکو کلاس ټیک شو بیا مې ولیکو مثال په تور باندې مارکس ټیک شو نو دې کې ما مختلف سیزونه ولیکل په دې باندې بیا زه operations کوم دې کې زه ډیټا لیکم لکه سیریل نمبر 1 اوس نیم دی مثال په تور باندې تاسو نوم دی ابو ذر چې کوم دی ما نوم ولیکو بیا ورپسې کلاس دی 8 ته ټیک شو مارکس دی د مثال په تور باندې 635 ټیک شو کنه صحیح ده په میډ ټرم کې د مې دومره بیا سیریل نمبر 2 بیا پس څه شي دی تاسو نوم دی فرحان سعید چې کوم دی نو د کلاس دی 8 ته او د نمبر دی 700 ټیک شو بیا ورپسې رول نمبر سیریل نمبر 3 ټیک شو کنه ښکاری کنه لږ به زوم ان کوم چې تاسو ښکاری ها ټیک شو نو دې ایریاز چې کوم دی نو دا به کوم لږ غټ زوم دی نه کیږي ها دې ته زوم بار وای ټیک شو دې نه چې کوم دی کمیږي او دې نه زیاتیږي ټیک شو ها اوس چې کوم دی بل نوم لیکما نو دې کې به بیا مونږ ډیټا اچو operations به بیا کو a typical spreadsheet can be used for working with mathematical formulas and performing calculations دې کې مونږه maths formulae اچو او پاغه باندې calculations کو data sorting and analysis دې باندې مونږه چې کوم دی data sorting څه ته وي ترتیب کې کول ته وي data یا چې کوم دی ascending order descending order د A B C په ترتیب سره واچوا په 1 2 3 په ترتیب سره واچوا د Z نه شروع شو د الټا طرف نه را شروع شو لکه 10 نمونه دی چولې دي نو به 10 شو کا بیا 9 شو کا بیا 8 شو کا د سي ترتیب الټا طرف نه را شروع شو یو ته وی ascending په ترتیب سره 1 2 3 سره او descending وی دا غي اپوزیټ ټیک شو کنه الټا طرف integration and visualizing of data in the form of graphs and charts او کله کله مونږ چې کوم دي تصویري شکل د ډیټا ګورو نو دام پکې کتی شو ها او سیدی دا مایکرو دا خو سپریډ شیټ باره کې دی جنرال خبره وکړو چې سپریډ شیټ ما تاسو ته وی چې دا ایکسل ما سره چې دین دی ته سپریډ شیټ وای نو مایکروسافت ایکسل از ا سپریډ شیټ سافټویر ډیولپ بای مایکروسافت دا یو مایکروسافت یو کمپنی دا اغه دا ایکسل سافټویر جوړ کړی دی او د ته مایکروسافت ایکسل زکه وای ټیک شو کنه دا یو سپریډ شیټ سافټویر دی پوه شوې ها it is used to organize and manipulate data using formulas and functions formulae او functions په دې کې چې کوم دین ودی کې مونږ اچو او هغه باندې مونږ operations کو manipulation پکو ټیک تا کنه data باندې it provides a visual representation of data that makes it easier to analyze ټیک شو کنه دې چې کوم دی د ډیټا تصویري شکل مخې چې پاغي باندې مونږ ډېر په اسانه باندې پويږو لکه مثال په تور باندې د پاکستان او د انګلند چې کوم دی ورلد کپ میچ نو دا غي چې کوم دی اوس ورونه او ګرافس ورسې چې کوم دی هغه کې زیات تر چې کوم دی په ګراف کې ارسخي نو هغه نه پته لګي چې د چا دې ټیم کې چې کوم دی نو رن ریټ خدي ارسه خدي هغه تاسو ته ډایرکټ پته لګي یو تصویر نه پته لګي ټیک تا کنه او خو یا چې کوم دی یو بیټسمن رنزونه کړي 50 کړي دا نو داغه د ګراوند ګراف وخی چې د چې کوم دی په اف ساید باندې څومره رنزونه کړي او په لیک ساید باندې څومره سکور کړي نو دا قرانګي مونږه د دې ډیټا ګرافیکل شکل کتی شو پر ایکسل کې ټیک تا کنه صحیح ده it is now the most خاطی کوي it is also used by business to perform financial analysis د کې مونږه چې کم دینو دا څومره د کاروباري چې کم دی د پیسو د لین دین چې کم دی دا غي مونږه حساب کتاب هم ساتلی شو دا غي انالیسس تجزیه هم کولی شو چې څومره پیسې په کم مت کې چاته ادا شوې دي ٹھیک شو کنه It is now the most commonly used program
for creating graphs and tables. ټیک شو کنه دا ډیر کامن پروګرام دی موست کامنلی دا یوز کیږي د گرافس لپاره او د ټیبلز لپاره ټیک شو کنه اوس په ایکسل کې چې کوم دینو د ټول ایکسل ته هم تاسو ته دې ته سوی سپریډ شیټ وایي د کې یو دوه ټرمینالوژي یو ته وایي ورک بوک او یو ته وایي ورک شیټ نو نن به صرف ان شاء الله چې دا وایو نو دیزی پورې بس ته بیا به چې کم دینو دا نور سیدونه ورسره کور اپ کوو ها اوس د ورک بوک څه شی دی in Microsoft Excel a workbook is a collection of one or more worksheet in a single file لکه مثلا workbook چې دی نو دا څه شی دی workbook دا چې دی یو فایل دی راکولو کو نو دا یو workbook دی د ټول ایریا ته مونږ سوي د ټول پروګرام ته سپریډ شیټ وایو او دا مایکروسافټ ایکسل دی او کله چې دی کې ما یو فایل اوپن کو نو دا یو ورک بوک دی اوس که زه یو بل فایل اوپن کوم فایل باندې به کلیک کې او په دې کې به په نیو باندې کلیک کې نو دلته کې بلانک ورک بوک یو بل ورک بوک کولو نو دلته لیکلی دی بوک 2 د دې مطلب دا دی چې په دې یو ټیم کې اوس که زه چېرې د ریسټور بټن باندې کلیک کوم ګورئ دا دوه فایلونه کولو دي یو هغه چې کوم کې ما ډیټا لیکلې ده لاندې ښکاري او یو دا دی نو دې ټیم کې دوه فایلونه ما سره کولو دي نو زه دې نه دا یو کلوز کولم شم دا یو تنه کلوز کا وګوره نو دا ورک بوک دی نه بوک 1 دا دی بوک 1 دا دی او بوک 2 ما کلوز کو که چېرې بیا کولو کا بل بلانک ورک بوک کولو کو زه ته وګوره دا ورک بوک چې کوم دی بیا لیدې مې بوک 3 لیکلی یو مې کولو کو بند مې کو دا ول اوس دې بل نوم ور کړی دی نو ته په یو ټیم کې په درې سلورو فایلونو کې ورک بوکس کې کار کولی شي نو دې ته وایي بوک 1 دا یو ورک بوک دی دا بل ورک بوک دی داسې پکې بل فایل هم کولاولی شي په یو ټیم کې سلور پنځه فایلونه ته اوپن کولی شي او په ټولو کې کار کولی شي ټیک شو نو دا شو ورک بوک ها اوس دا چې دی نو دا ګوره دا کنټرول بټنز دي دا بره چې دي دا د سپریډ شیټ کنټرول بټنز دي او دا لاندې درې چې دي نو دا د ورک بوک کنټرول بټنز دي ها ټیک شو چې انډیویډوال یو فایل باندې نو هغه د دې ځینه باندې او چې ټول سپریډ شیټ کلوز کړي نو هغه د دې ځینه باندې ټیک شو کنه چې ټول پروګرام ته چې 15 فایلونه مې کولو ټول په یو ځل باندې کنو دا بره بټن به دباو کی او کچره ته چې نه یو فایل باندوم دوه باندوم او درې د کولوي ټیک شو نو هغه کې بیا ته انډیویډوال به بیا بند کی دا رنګ به لګ مینی دا کې کدل ته نو دا به داسې ریسټور باندې وکلیک کی نو دا به دل تراشي نو تا ته پته ولګي کې به ته بیل ښکاری بیا ټیک شو ها اوس چې دینو دا خو د دې خبره شو ورک بوک هم پیژاندې انډیویډوال سنگل فایل ته مونږ ورک بوک وایو دلته لیکلي دي داري سنگل فایل ته چې کوم دی مونږ ورک بوک وایو بیا ورپسې دی ورک شیټ is a collection of cells organized in rows and columns that allows you to organize information as table ورک شیټ چې دی نو دا collection of cells دی دا ډیر collections of cells دی rows دی او columns دی او دا چې کوم دی یوزر الاو کوي چې هغه چې کوم دی نو دا ټیبل په حالت کې چې کوم دی ډیټا سٹور کړي لکه اوس دلته وګوره د کې ما دا نمونه لیکلي دي ټیک شو دا ډیټا په دې کې ما لیکلي ده ابو ذر فرحان سعید دا ټول نمونه په کې ارسه په کې ما لیکلي دي نو دا په شیټ 1 کې ما لیکلي دي ټیک شو اوس کچره نو دا رقم کزي د مثال په تور وایم چې دا کلاس 8 دی کلاس 8 ټیک شو کلاس 8 دی دا نو کلاس 8 ته مې دا ورک شیټ ما د کلاس 8 د نمونه د پاره کو زم دا بل چې دی باندې کوم دی د باندې چې کلیک کې او دا سي کلیک کې رینیم دی کې دی رینیم ګوره رینیم دله به زبم چې دا کلاس 9 ټیک شو نو دا کلاس 9 شو دله هم دا چې کوم دی دا رینیم کو دی ته هم دا د کلاس 10 شو ټیک شو نو اوس وګوره درې شیټونه او شیټ 1 شیټ 2 او شیټ 3 نو یو به د 8 د پاره استعمال شي یو به د 9 د پاره استعمال شي یو به د 10 د پاره استعمال شي اوس وایم او د 7 د پاره هم یو پکار واخو دلته نشته نو شیټ نمبر یو پکې بل واچو دلته کې واچو مثال په تور باندې دلته بولی کو کلاس 7 بولی کو 7 ټیک شو او ته چې دا خو د شروع کې پکار نه دا په موز باندې ونی سه وخت واته به ډریګ کې او پرې به دلته نو د شروع تر راوست نو دا اوستا په ترتیب اوس په دې کې هم ډیټا نشته لري په دې کې ډیټا شته په دې کې هم نشته په دې کې هم نشته چې کم کې بیا کوم ډیټا اچي نو بیا باغ شیټ باندې کلیک کې نو دې ته وای ورک شیټ نو یو دی سپریډ شیټ یو دی ورک بوک او یو دی ورک شیټ نو هوپفلی چې تاسو په دې پوه شئ نن د پاره دومره بس نور مرګرو سره شیر کړئ ها ثانک یو